هغه اخري جنتی چې روزي له جهنم نه ناګه به وای کنه هغه خلاصه دغه حدیث ده چې کله الله روبه شي دغه بس کار جوړ شي سکروټه وای بیا به دی یو ولی ابو کې ولا مبول شي جګیت نهر الحیات وای ایشرب دې تر او تعزی شي ژوند دی بش بیا به دی یو ونه ویني و یا الله دی ونی تمیکا نور سنه وړ او چې دی ونی تناس الله تعالی د سینه به نور شوی نه نه لوز لوز چې ونی لور شي بیا و بل ونه ویني اخو هغه دینه مزیدار و یا الله دا ونی تمیک الله تعالی ته لوز کوي نه بس د اخیری بیا بل ونی ته بیا به دی جنت دروازه ویني ده ویجی الله دننه ورزم خو دی دروازی سر بکی را اللہ وطیتا لوزونه کول او پا لوزونه که دی خورا لی دادم بچی اینا بس دی دروازی سر اللہ رو بزوری سید خو بیاب نور سمینا نا نور سم دروازی دروازی سر چی دی کیری دی بدن آگا شور و آگا مبارکیانی و اگر نعمتونه و مزی و چرچه کله د سړي زړه ټینګېږي بیا به ووایي الله یې الله وکړ جنت دی الله اکبر الله یې په اکړ جنت کې مو ټول له ځای راکړي نو الله به ورته وایي چې تا خو لوزونه کوو چې زه څه نه غواړم څه نه غواړم نه ویي الله به هېڅ دروازې سره بس ارے ډیر سم نه جنت خو ډک شي دا خیری کس دی خو چې سیم دې دروازې سره کینم به دا ګورم را ګورم به دا خلک مزې کوي دا کوي الله به وتوی دنیا دې لیدلی ده هغه وی الله هو وایي چې دنیا همره لس چنده بچایي دله درکم څه دې خیال دی هغه به وتوی الله مذاق کوي ما سره الله وتوی نه زه مذاق نه کوم ويتم ذاك وانت رب العالمين تو رب مخلوقاتي الله تينو جي رب مخلوقاتي مزه مزاق نکو زيجي سو وارم باقي قادر يا او شي سو ما كو ابو ركو ز ز جنت الدنيا د باچاي امر لس چن د باچاي است بري جنت كيلا تا خيرني دي تا خيرني سو چکا کم چی بر فردوس کی دی اللہ اکبر زکر گور حدیث کی راغلی کنا اللہ ہوئی چی آگا خبری دری انسانانو پا سوچ کی نرازی یعنی من کدیر آلہ سوچ کو کنا خو آگا نعمت آگا منگای چی سوچ کو آگا دینا اچھتے کم سوچ چی تکی اللہ جا مکتورو تنسید